حسي بو خيم ده حالك نخاف نيما جالا حسي جو خيم ده حالات نخاف نيما خو باور كي بحالات هم دادا نيما چوتيا خرا حسي جو خيم ده حالات نخاف نيما خو باور كي بحالات هم دادا نيما چوتيا خرا سبوك مي رمالا لمنزل آوري كدا سفاتش حالات خبلا ببلا آوري ولس پخلا کئی گوریدا سی حکومت نہ جوڑے گی ولس پخلا کئی گوریدا سی حکومت نہ جوڑے گی دا بنیاد کوک دے او پدی عمارت نہ جوڑے گی زبی باور شو ولس پخلا کئی گوریدا سی حکومت نہ جوڑے گی دا بنیاد کوک دے او پدی عمارت نہ جوڑے گی زبی باور شو کتا سی د مرچل خلقو چغی وہم ناری بنا اورے دا ولی خلقو خارو تراغ لئی پیو پاویزیا خاروتا راغلی په یو بل باندې موزه ری او کړ لکه د غزونو مو په خپل زانو سوی ری او کړ خاروتا راغلی په یو بل باندې موزه ری او کړ لکه د غزونو مو په خپل زانو سوی ری او کړ ستاسو جهاد او سرخندنی دوم دی لپاره ستاسو جهاد او سرخندنی دوم دی لپاره ستاسو شعار او ګوتسندنی دوم دی لپاره ستاسو ارمان وزارتونه او ریاستونه او بس هایلکس موټر د کابل جان په اخ کور نه او بس وا د مودو چیرې وا د مودو چیرې گریوانا سر خوړلې اولی هیڅ پورا کېږي نه ارمانا سر خوړلې اولی کبوله مخه د خپل عین او خویدا کبوله مخه د خپل عین او خویدا کبو دا وار د په خولان دي زنه او خویدا ګرا پټکه واسکټ څادر به بیا پتلون واخلي نه به څوک نوم د مسلمان نه د پښتون واخلي کبو له مخه د خپل عین او خویدا کبو دا وار د په خولان دي زنه او خویدا ګرا پټکه واسکټ څادر به بیا پتلون واخلي نه به څوک نوم د مسلمان نه د پښتون واخلي وا د ولس په لاس روپیو پالل شوی ازویا د ولس په لاس روپیو پالل شوی ازویا د کونډې مور په دعاګانو را لوی شوی ازویا اوس د حالاتو ترنګلتیا نه ځان په څه وباسئ ما درته ویل چې د تاریخ ساتو ځان وباسئ اوس د حالاتو ترنګلتیا نه ځان په څه وباسئ ما درته ویل چې د تاریخ ساتو ځان وباسئ مرشي دا لار پړاونه جگه او کندې لري مرشي دا لار پړاونه جگه او کندې لري دا هم منو چې ازادي با لوګي او تند لري دا هم منو چې ارغلګر په سرحد تیر کړ دا هم منو چې ارغلګر په سرحد تیر کړ دا هم منو چې دا هیواد مو سره بیا کاو شیر کړ دا هم منو چې ولایتي امپراتوري ختم شوه دا هم منو چې تنظیمي دکانداري ختم شوه دا هم منو چې ارغلګر په سرحد تیر کړ دا هم منو چې دا هیواد مو سره بیا کاو شیر کړ دا هم منو چې ولایتي امپراتوري ختم شوه دا هم منو چې تنظیمي دکانداري ختم شوه دا هم منو دا هم منو چې جاسوسي نظام مو خ جوړ دی دا هم منو چې جاسوسي نظام مو خ جوړ دی دا هم منو چې نظامی چوپړ مو خ موړ دی خدا هم منو چې څوک په اسبوک تا څوک په ګپا ولاړ دا هم منو چې ادارې سیستم پټا ولاړ دا هم منو چې جاسوسي نظام مو خ جوړ دی دا هم منو چې نظامی چوپړ مو خ موړ دی خدا هم منو چې څوک په اسبوک تا څوک په ګپا ولاړ دا هم منو چې ادارې سیستم پټا ولاړ نورې خبرې به پستې وي او رنگینې به وي زما خبرې لږې سختې دي خو سپینې به وي در پاتشی می در خانی با گوره ونه پالای در پاتشی می در خانی با گوره ونه پالای تم رقبی مسلمانی با گوره ونه پالای در پاتشی می در خانی با گوره ونه پالای دوبرا قوی مسلمانی با گوره ونه پالای در روابط او خپل ولی با برشا و تاولی در روابط او خپل ولی با برشا و تاولی ناانصافی ناندولی بم پرشا و تنبوی وصل پلاس تر اقتصاد ای ترشا و لادو وی ات چلوی غیواد ای ترشا و لادو لغرن سخت و یو قوی نظام را و پرزیدو ستاسو تر مخ
یو ڈالری نظام راو پرزیدو وجہ دا نا انصافی او دا نا انڈولی پالن ہو کار اہل کار تا نس پارلو قوم ولی پالن ہو وجہ دا نا انصافی او نا انڈولی پالن ہو کار اہل کار تا نس پارلو قوم ولی پالن ہو دا با ونشی چنارنج تا دی علو آئی ما دا با ونشی چنارنج تا دی علو آئی ما لمانا شب شب گوری نشی شب تالو آئی ما دابا ونشی چنارنج تا دی علو آئی ما و لمانا شب شب گوری نشی شب تالو آئی ما زب دی پوشو چطر مرگ دا غلبین لکی گی زب پر دا پوشو چطر مرگ دا غلبین لکی گی اوز ما او دا حالات و جور جاڑے پر یو خیل لکی گی حقا مطل دے چی شودل کی دوا خل کبی گاون چی حرس کبی و دی کی خو خل کبی حقا مطل دے چی شوتل کی دوا خل کبی گاون چی حرس کبی و دی کی خو خل کبی لما نظر واری تا ہم زان سر از رن آوڑا زما دی کور دی اور وجلو تا و بر آوڑا اچھ تاوائی لے که پلاس بدا پرسط راگلو پس لرامان تاوائی کور تا دی جنت راگلو مدل دے چی شودل کی دوا خنے کبھی گاون چی ہر سے کبھی وہ دیکی کو خنے کبھی لما نظر گواڑی تو ہم زان سر ازر راوڑا زما دے کور دی اور وجلو تا اوپر آوڑا اچھ تاوے لکے پلاس بیدا پرزت راگلو پس لرامان تا وایا کور تا دی جانت راگلو نو مغل او رنگ پرنگ لا روس لا با امریکا پروتوی یو یرغلگر با برداخو رخام اخا پروتوی سوک چی رازی تا تیر تاریخ ندی پختر اگلی سوک چی رازی دا تیر تاریخ نا دے پختن کبی دا خلق ولی دلتا بار بار تیر وطن کبی نبی نور مطلب اشنا خلق پر مخت اسمکی لدوی نزوخ تاو بی وپا خلق پر مخت اسمکی اے یو پہلوان مٹو کی بر تخبل طاقتی اونڈو یو پہلوان مٹو کی بر تخبل طاقتی اونڈو سری اوچت راوڑ کو سری بیا اوچتی اونڈو یو پہلوان مٹھو کے برتا خپل طاقت یو نڑو سری اوچت راوڑ کو سری بیا اوچت یو نڑو لاف شارو نو سر سر لگڑنگو نو سر دا سر وحل سر باتا ولی دلی دی خرو نو سر دا سر وحل سر باتا ولی دلی دی خرو نو سر دریٹا پیزیم دستا شریک ورما دا مبلیسائی بلشوی اورا دا غریبی را پوری تورا زما دا کلی منز کی کورا پوخ دیکھنم پوخ دیکھنم پی غورا وگے او لچ بطر لہتا پوری زما وگے او لچ بطر لہتا پوری زما دا بنگو بوٹیا مست خمارا پرتا خیستخ کاری دالارا زمون دا کلی دنگ چنارا و پرتا دی حس نکی گیارا پر ما دی اوشی زا پرتا و دانا ایما پر ما دی اوشی زا پرتا و دانا ایما و پرتا اے پرتا پختونیم پرتا خادیم پرتا پختونیم پرتا خادیم ستا امارتیم ستا بنیادیم شیرین خوری زبر حادیم پرتا آباد پرتا بربادیم چیزا آبادیم تابا نبرباد ہوما چیزا آبادیم تابا نبرباد ہوما چیری گریوان دی تارا استن شا دول مسابر بخبل وطن شا لاخبل وطن ورطا وطن شا ستالو بٹا سوا کپن شا کبھی دنم گولائی پرشا ہوڑ لیوی کبھی دنم گولائی پرشا ہوڑ لیوی در لبزان خوری ریکم در لبزان خوری ریکم ہوادا تا پا گلداری کم پر دخمنان و بناری کم او زبا ایشان زری زری کم سوک چی زما شاری تا واچه میلا سودا سوک چی زما شاری تا واچه میلا سودا زما حویت زما حیوادی زما حویت زما حیوادی تا دی جوانده وی تا دی خاد وی تر قیامت دی آزاد وی زدی برباد تا دی آباد وی ادی برباد شی چی سو تا برباد میلا ادی برباد شی شی لوگ نو بیا منن